رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې د قیامت پر ورځ به الله جل جلاله د دوه قسمه انسانان سره خبرې ونه کړي. یو هغه څوک چې احسان اړوونکی وي، او دویم هغه څوک چې خپل مال د دروغو قسم باندې خرڅوي. نو قدرمنه هر کله چې چا سره احسان وکړ می ورته یادوه، او دویم خپل مال د دروغو قسم باندې مه خرڅوه. داسې نه چې د قیامت په ورځ د الله جل جلاله د رحم څخه پاتې شو، او د قیامت په ورځ چې د عرش لاندې کوم سوری وي د هغې څخه محروم شو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د ستاسو ملاتړ مونږ پیاوړي کوي تر څو مونږ ستاسو لپاره نورې ویډیوګانې جوړې کړو، او ستاسو څخه هیله کوم چې زموږ چینل ادبي هنداره سبسکرایب کړئ او زموږ ټولې ویډیوګانې د ملګرو سره شریک کړئ.